خپل کلی پردی ښار. د ښار د شوره د لوګو چې تنګ شم، د کلي غېږې ته ځان ورسوم. سر شم په پولو په پټو د کلي د فطرت غېږې ته ځان ورسوم. سر ورته کېږدم جولۍ کې غلی چې د مور غېږې ته ځان ورسوم. چې لږه ساه واخلمه مور مې وایي کلي ته څه له دښمنو له راځې. دوستان پردي شو ستا خپلوان پردي شو، خوشې محفل ته چا لیدو له راځې. ولې د لوی ښار سینه تنګه شوه څه چې ته د کلي کوډنو له راځې. حجرې ډاګونه ټول شاړ شاړ پراته دي، لوبې کوڅو کې ماشومان نه کوي. لوونه ګډ دي غوبلونه ګډ دي، خو عشرونه دهقانان نه کوي. ورورولۍ لاړلې تالا ترغه شوې، ننګ په یو بل باندې یاران نه کوي. ګودرې شته مازیګرونه شته دی، نه نظرونه شته نه جنګ شته دی. بلا ځوانان شته د ادم کلي کې، خو نه رباب لري نه ټنګ شته دی. د درخو تورې سپورې زلفې شته دی، خو نه پایزیب شته دی نه شړنګ شته دی. دار خدلی د الفت داویدار مینې اوس دلته په پیسو کېږي. د څو خانانو بادشاهي جوړه ده، ستاینې هم د څو سړو کېږي. که څوک کوي دلته کې حق خبره، ګمان پرې زر د لیونو کېږي. د دمې ځای نه لري غېږه کې اوس دا هغه سوری هغه ګل کلی دی. اختیار یې ټول پردو لاسونو کې دی، ستا په نامه دی خو د بل کلی دی. که دې ته کلی وایې ژوند داسې وي، نو بیا راځه دغه د خپل کلی دی. نو ساه مې ډوبه شي په زړه مې سیادلي راشي، بس دا آواز مې خولې له سم د لیوني راشي. مورې بیا څه له مونږ ژوندي و څه له ساه اخلو، دلته به څنګ مینه خوره شي ورورولي راشي. زه به راځم خو اوس رخصت راکه چې کله دلته امن شي مینه شي خندا شي خوشحالي راشي. زړه موړی پاڅېږم د مور غېږې نه، زړه موړی پاڅېږم د مور غېږې نه. راشم د ښار لوګو لوګو له راشم، د کلي روغ لیوني نشم لیدی. راشم د ښار سم لیونو له راشم، بیخ د خود غرضه خپلولو دې وځي، بیخ د خود غرضه خپلولو دې وځي. راشم د ښار پردو له راشم.